السلام علیکم ګران دوستانو، امید لرم چې ټول برتر او جوړه خوشاله یاستئ. دوستانو، لکه څنګه چې تاسو تمنیل وکړه چې دا ویډیو زمونږ غاد دې باره کې دا چې تاسو څنګه کولای شئ چې خپل د فیسبوک پیج فری پروموټ کړئ او فری پرمختګ ورته ورکړئ او بغیر د سپانسر تاسو د خپل فیسبوک پیج ته ډیر زیات لایکونه واخلئ. نو په نننۍ ویډیو کې به دغه زه تاسو ته وښیم. د ویډیو د شروع کېدو نه مخکې تاسو نه یو کوچنی غوندې هیله کوو که چېرته زموږ د ویډیو ستاسو خوښېږي په ده باندې لایک کوئ، خپل نظرونه را سره لاندې کمنټ کې شریکوئ او زموږ د یونیسټیک په نامه چینل چې دا سره هرو مرو سبسکرایب کړئ. نو راځو فیسبوک ته. فیسبوک کې به تاسو لاړ شئ خپل پیج ته. دا زما پیج دی، دې باندې زه کلیک کوم او زه غواړم چې دې ته زه ډېر زیات فالوورز او لایکونه را پیدا کړم. نو لومړی خو به تاسو داسې کوئ چې دا به په ګروپونو کې شیر کوئ. د ګروپونو د شیر طریقه به زه تاسو ته وښیم او د دې پوسټ شیر کولو طریقه به زه تاسو ته وښیم. نو تاسو به راشئ دلته، دغه مور یې درته لیکلی، مور په ده باندې به کلیک وکړئ. بیا به خیر دلته راشئ، دا کاپي پیج لینک یې درته لیکلی دی، ځکه په ده باندې به کلیک وکړئ. نو دا پیج لینک زمونږه کاپی شو. دا چې موږ کله کاپی کړو نو لاړ به شئ ګروپونو ته. دا اوس موږ سره د ګروپ آیکن دی، که چېرته تاسو دیز کې دا د ګروپ علامه نه راځي نو موږ یو بله ویډیو جوړه کړې ده چې څنګه تاسو کولای شئ چې دلته د خپلې خوښې آیکن راولئ او هغه به تاسو دلته د آی په بټن باندې میلاو شي، هغه باندې کلیک وکړئ، هغه ویډیو هم درسره وګورئ. نو دا زه راځم دې ګروپ ته. اوس مثال دا ما سره ګروپونه دي، دا مختلف قسمه ګروپونه دي. نو دا هر یو ګروپ تقریبا 50,000 او دا 60,000 او تقریبا 100,000 او 150,000 او 60,000 خلک پکې دي ګروپونو کې. نو دا هر یو ته چې زموږ دا پیج مخې ته ورځي او زموږ پیج لغوندې ښه وي نو خامخا به یې هغوی لایک کوي. نو مثال زه په دې کې دا هغه شیر کوم، دا خپل پیج په ده باندې کلیک کوم. هلته به تاسو راشئ دې ځکې لکه یو پوسټ چې څوک کوي د باندې به کلکه سی ګوته کېږدي، هلته به پیسټ علامه راشي. دا پیسټ به دې ځنه وکېږي، هلته به ستاسو هغه پیج راشي. هغه پیج چې راشي دا به دې ځنه تاسو پوسټ کوي. دا اوس وګورئ دې ځکې زموږ دا پیج موږ دلته شیر کړو، دا چې خلک دې ځنه راځي او دې ځنه دا به موږ سره ډایرکټ لایک کوي به. نو همداسې تاسو کولای شئ چې په دې نورو ګروپونو کې هم دا شیر کړئ، دلته راشئ ورپسې دلته همداسې وکړئ، داسې کلیک پرې وکړئ او دا دې ځنه پیسټ کړئ. نو ستاسو دا پیج به په دې ګروپ کې شیر شي. او که چېرې تاسو همدغه پیج د میسیج په ګروپونو کې شیر کول غواړئ نو لکه دا سر کوم طریقه چې ما تاسو خو ده چې هغې ځنه به کاپي لینک راواخلئ. نو هغې ځنه چې م کاپي لینک راواخسته را به شئ دلته میسیج ته. او میسیج کې مثال دا موږ سره د هغه ګروپ دی، یو میسیج ګروپ دی. نو دلته به تاسو راشئ په ده باندې به کلیک وکړئ، هلته به دا پیسټ ووهئ. چې پیسټ هم ووهلو ډایرکټ به تاسو دا پیج په دې ګروپ کې هم شیر شي. ګورئ خان، دا ټریکس څه داسې عادي مه بولئ خان، او مه دې ته داسې په وړه سترګه مه ګورئ. دا ډېر مهم ټریکس دی، دا ما خپله تجربه کړې ده چې په ګروپونو کې تاسو کله هم خپل پیج شیر کړئ نو تاسو ته به ډېر زیات فالو او ډېر زیات لایک راشي. خامخا دا یو ځل تجربه کړئ. او هغه نه وروسته بیا موږ راځو که تجارت تاسو غواړئ چې د فیسبوک پیج یو پوسټ تاسو همسې په ګروپونو کې شیر کړئ. راځو دلته همداسې یو پوسټ زه راخلم. د پوسټ شیر کولو بیا اسانه طریقې دي. مثال دا پوسټ دا زه شیر کوم دلته، په دې شیر باندې به تاسو کلیک ووهئ او هلته ورته لیکلي دي شیر ټو ګروپ، په ده باندې به کلیک وکړئ. دلته به تاسو راشئ په هر یو ګروپ کې دا پوسټ شیر کوئ نو ستاسو به په اسانۍ سره دغه پیج په همغه ګروپ کې شیر کیږي. او که چېرته غواړئ چې همدغه پوسټ په کوم پیج کې شیر کړئ، لکه یو تاسو دوه پیجونو اډمینان یاستئ یا تاسو یو پیج خپل لرئ او بل پیج کې تاسو چا ایډیټر کړي یاستئ، نو هغه کې هم دا ډېر ښه طریقه باندې کیږي چې دې ځنه به تاسو راشئ شیر به ووهئ. هلته ورته لیکلي چې شیر ټو پیج، دلته به په دې باندې کلیک وکړئ. هلته اوس موږ سره دا نور پیجونه دي، په دا به سه خلاص کړئ، هلته به هماغه ډایرکټ تاسو سره شیر شي. دلته پبلش چې مو ولو دا به هغه شیر شي.
او تاسو کولای شئ چې دا خپل پیج په بل پیج کې هم شیر کړئ. دا غي طریقہ هم همداسې ده چې دلته براشي په مور باندې وکلیک وکئ او دلته براشي کاپی پیج لنک په دا باندې وکلیک وکئ. بیا براشي هماغه بل فیس بک پیج ته هم راشي دلته سي او دلته به هماغه پیسټ کړئ. نو ستاسو دا هغه پیج به د دې پیج کې شیر شي. نو تاسو کولای شئ چې په یو پیج باندې بل پیج پروموټ کړئ. دا ما خپل تجربه کړې ده، ډېرې د کمل نه ډکه طریقه ده. تاسو یو ځل دا تجربه کړئ نو ډېر زیات لایکونه او فالوورز به تاسو پیدا کړئ. امید لرم چې زموږ دغه نوې ویډیو به مو خوښ شوې وي. زموږ د لا تشویق دپاره زموږ دا چینل درسره سبسکرایب کړئ. نور هم په لاس پارم په مخه مخه.